السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستان په دا ویډیو کې به تاسو ته په فیسبوک کې دوه سټینګونه دروښیم. که چیرې تاسو دغه دوه سټینګونه په خپل فیسبوک اکاونټ کې وکړئ نو بیا به هیڅ چاته هم تاسو په فیسبوک کې نور معلومیږي چې تاسو اوس په فیسبوک کې آنلاین یاست. او دوستان اوس که چیرې تاسو په خپل موبایل کې فیسبوک خلاص کړئ یا میسنجر خلاص کړئ نو تاسو ملګرو ته تاسو دستور معلومیږي چې دغه سړی اوس په فیسبوک کې آنلاین است او دغه سړی اوس فیسبوک استعمالوي. نو که چیرې تاسو دغه دوه سټینګونه په خپل فیسبوک اکاونټ کې وکړئ نو تاسو د فیسبوک کوم اکټیو سټیټس دغه به اف سي او بیا به هیڅ چا هم په تاسو باندې سر نه خلاصيږي چې تاسو اوس په فیسبوک کې آنلاین یاست او تاسو اوس فیسبوک استعمالوي. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او ویډیو له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داسې نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هره ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو ګور دوستان دې لپاره به تاسو دوه سټینګ کوئ. یو سټینګ په فیسبوک کې کیږي او یو سټینګ په میسنجر کې کیږي. نو راځو اول سټینګ په فیسبوک کې کوو. دې لپاره به تاسو لاړ شئ په خپل موبایل کې به فیسبوک خلاص کړئ. کله چې تاسو په خپل موبایل کې فیسبوک خلاص کړئ نو په دغه کونج کې درې لاینه روان په دغه درې لاینه باندې تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دغه درې لاینه باندې کلیک وکړئ لاندې به لاړ شئ او د ګور بیا لاندې یو اپشن راځي سټینګز اینډ پرایوسی. په دغه سټینګز اینډ پرایوسی باندې به تاسو کلیک وکړئ او بیا په سټینګز باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په سټینګز باندې کلیک وکړئ نو به تاسو لیک لاندې ولاړ شئ. ګور لاندې یو اپشن راځي اکټیو سټیټس. په دغه اکټیو سټیټس باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په اکټیو سټیټس باندې کلیک وکړئ ګور دغه اکټیو سټیټس په فیسبوک اپلیکیشن کې آن ده نو دغه اپشن به آف کړئ او په دغه اپشن آف بټن باندې تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو بټن آف بټن باندې کلیک وکړئ ګور په فیسبوک کې دغه د اکټیو سټیټس دغه آف سو. نو راځو اوس دویم سټینګ چې دغه به تاسو په میسنجر کې کوئ. دې لپاره به تاسو په خپل موبایل کې میسنجر خلاص کړئ. کله چې تاسو په خپل موبایل کې میسنجر خلاص کړئ نو دا کونج کې تصویر روانه په دغه تصویر باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په تصویر باندې کلیک وکړئ لاندې به لاړ شئ. ګور لاندې هم یو اپشن راځي اکټیو سټیټس دغه هم ګور آن ده په دې باندې تاسو کلیک وکړئ او دغه به هم تاسو دلته آف کړئ او په دغه ټرن آف بټن باندې تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو دغه دواړه سټینګونه په خپل فیسبوک او میسنجر اکاونټ کې وکړئ نو بیا به د هیڅ چا هم په تاسو باندې سر نه خلاصيږي چې تاسو اوس په فیسبوک کې آنلاین یاست. تاسو په فیسبوک استعمالوي آنلاین به یاست خو لیکن بل چاته به تاسو ملګرو ته به تاسو آنلاین نه معلومیږي. هغه ته به دا رقم راړي لکه تاسو اوس په فیسبوک کې آفلاین یاست او تاسو فیسبوک نه استعمالوي. نو دوستانو کوم چیرې ویډیو خوښ شوی ویډیو در سره لایک کړئ له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داسې نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هر ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو ملاوي په نور ښایسته ښایسته ویډیوګانې کې په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.